بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر سورة القدر زكتي دي سورة كي دا ليلة القدر فضيلت ذکر دے دا سورة مگری دا حجرت نمخ کی نازل لے پہ اعتبار دا ترتیب قرآنی سرا دا سورة ونبی دی دا نازلی دو پلحاظ سر پنجیشتم دی پا دی سورة کی یور کو پنجیش آیتون دی پمخ کی صورت کی دا قرآن کریم دا نازلی دو ابتدا بیان شو چی شروع دا دلوش کالا کم قرآن کریم دا نازلی دل شروع و آغا شروع دا کم زین شو نا آغا صورت اقرأو اس پا دی صورت کی دا قرآن کریم دا لوح محفوظ اسمان دا دنیا تا چپا کم شپا باندشوی دا آغا شپا ذکر کی چی لیلت القدر دا شان نزول لدی صورت دا سی دی نبی علیہ السلام یو پیرا دا بنی اسرائیل دا یو مجاہد ذکر کو چاگر اللہ پاک دا رضا دا پار ضرب یاشت جہاد کرو کلم پل اسلحہ دا جہاد نو لرکڑی مسلمانانو پا دیبان تعجب کو چی زمان عمرون خودیر زیاد کم وینا من با دمر عبادت سنگو کو نبی علیہ السلام تا اللہ پاک دا صورت نازل کو چی پا دی امت باندی یوش پرازی چاگر لیلت القدر شپدا پا دی یوش پا کی عبادت کول دا مجاہد دا غزرم یاشتو دا جہاد برابر دی دا صورت اللہ پاک پا دا مقابان دی نازل کو دا صورت دا نبی علیہ السلام دا خصوصیات ندی ذکر دا شفا پا بل امت باندی نور آغلی سوا دا نبی علیہ السلام پا امت باندی پا دی صورت کی دا قرآن کریم نزول ذکر کی دا لیلت القدر شپی فضیلت ذکر کی او پا لیلت القدر شپا باندہ فرشتو سمکی تراتب ذکر کی نو فرمائی کله چې د لیلۃ القدر شپه نبی علیہ السلام فرمایي جبرئیل علیہ السلام سره د فرشتو د جماعت په ځمکه باندې راشي څومره مسلمانان چې په عباداتو کې لګیا وي هغه مسلمانان عبادت کې دا فرشتي ورته دعاګانې کوي او که مسلمانان دعاګانې کوي دا فرشتي په امینو دا لیلۃ القدر شپه دا اصح قول مطابق دا در رمضان پا آخرانی تاق شپو کی راضی یہ ویشتما درویشتما پندیشتما ویشتما نہیشتما شپا اگر چی راجح قولدار چی دا ویشتما شپا در رمضان المبارک وی نو پا دی آخرانی عاشا کی راضی او دا دغی شپی دا حاصل ورد پار آسان طریقہ دار چی دا مسلمان برد اعتکاف تکینی اعتکاف کی اسم عبادت کی نو پا دی عبادت کی بدا مسلمان بردا دا لیلت القدر شپی ثواب حاصل کی نو دا لیلت القدر شپی دعا آوا فضیلت دی ام المنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی نبی علیہ السلام نے تپوس کی کما تا اللہ پاک لیلت القدر شپا نصیب کا نظب سویم پاک کی کمی دعا گانے بکن نبی علیہ السلام تو فرمائے دعا کوا اللہم انکا عفو کریم تحب العفا فاعف عنی دا دعا وایا کہ دا ندر دی کمی دعا گانے در دی تلاوتون در دی بختور شپی اور رضی را روانی دی کم از کم دی مقین پیدا واخلو دا لیلت القدر شپی دا عبادت حاصل نو فرمائی اِنَّا انزلنا فی لیلت القدر بے شک من نازلو دا قرآن کریم دا لیلت القدر پشپ باندی اسمان دا دنیا تا لوح محفوظ نازل شوی دی پا لیلت القدر کی وما ادراک ما لیلت القدر تا تسپترا چے لیلت القدر شپ صدا لیلت القدر خیر من الف شهر لیلت القدر شپ چے دا بہتر دا ظلم یاشتنا تنزل الملائکت والروح فیہا نازلی نور فرشتے و جبریل علیہ السلام پدے کی بین ربی پاکم در قلبان باندی من کل امر بہر حکم سلام سلامت یا دیوی اللہ پاک پرشتی سلام نوی حتی مطلع الفجر داش پوی ترتا خطلو دسار پوری تولش پوی دسار زہر صبح صادق دراغتو پوری داش پوی